नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल हज्र वल्लसम पारा नहदीस्तम नंबर आयत तदीर को दमख्तर को सरा रबतों मुनासबत दाद कि मख्तर को की जिहाद माली बयान खुशू पदेर को की जिहाद बदनी बयान की कलच नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मक्के मुकर्रमे ना मदीने मुनव्वरे त हिजरत को न द टोरना अव्वल ने द जिहाद आयत अल्लाह पाक द आयत नाजिल को द जिहाद इजाजत द पारा अव्वल ने आयत द कुरान की द आयतुना नाजिल शिवी अल्लाह पाक सहाबे किराम को इजाजत कर की चितासुदी काफिरान सर जिहाद हो गई जका पदे सहाबो बांधी दी काफिरान उड़ेल ज्याद ज़ुल्म न करी और ब्याद दे काफिरानो द ज़ुल्म नो लग जिक्र की दे काफिरानो दा सहाबा बगैर द जुर्म ना द मक्के मुकर्रमे न राविस्ती दे सिर्फ जुर्म दो चिदीवी ज़मंग रब यौ अल्लाह पाक दी और हकीकत की दावे ना सही व और दाद विस्तल द पारा जुर्म नो अल्लाह जल्ल शानहू द जिहाद हिकमत जिक्र के चरे अल्लाह पाक दा काफिरान बने मुसलमानान न टकबले तो दुनिया की बा नद ईसायानो फनकागाने नद ईसायानो गिरजी नद यहूदियानो कलीसा और नौ तो मुसलमानानो मसाजिद देखे भयो हमनो पातिशवी देखे द अल्लाह पाक जिक्र कवली शी लेकिन दी काफिरानो बा पदे जायुन की अल्लाह पाक जिक्र ता सोकनो प्रेखो और या अल्लाह पाक कसम के जिसो जमात दिन इमदाद की जबद आखिर इमदाद को याद इस्लामी निज़ाम द कायम दो मकासद अल्लाह पाक जिक्र के इस्लामी निज़ाम कायम शीदी सहाबोत अल्लाह पाक कुव्वत और ताकतवर की दीव मुंजुन कवी दीव ज़कात पर कवी अमर बिल मारूफ बकवी और नही अनिल मुनकर बकवी दाद इस्लामी निज़ाम कायम दो मकासद इस्लामी निज़ाम कायम शी ना खलक बा मुंजुनम के ज़कात तमर के अमर बिल मारूफ बकई और नही अनिल मुनकर बकई नेके कार मखबलम की खल्क कबे हुक्म द गुनाहगार को मखबलम न कई खल्क के हुक्म बंदे और अल्लाह पाक नबी अलैहि सलाम ता तसल्ली वर के कदा मुशरिकान द मक्की इस्ता तकदीब और उस्ता मुखालफत की और ता पैगंबर न मनी मददी मुशरिकान औलान दी नूह अलैहिस्सलाम कौम दफल पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम तकजीब करे आदियानो तमुदियानो दफल पैगंबरान तकजीब करे इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौम दफल पैगंबर तकजीब करे
د شعیب علیہ السلام قوم د خپل پیغمبر تکذیب کړو د لوط علیہ السلام قوم د خپل پیغمبر تکذیب کړو او د موسی علیہ السلام تکذیب سب بنی اسرائیل او فرعونانو کړو نبی الله پاک فرمای ما دی له مهلت ورکړه سره د دې چې د پیغمبران نه انکار کو ما مهلت ورکړه بیا موږ ول سزا مې ورکړه بیا د دې کافرانو ډیر کلی موږ هلاک کړل د دې د کفر د وجې بعضی باندې آبادې را پریوتی آبادو کې مردار شو او بعضی داسې هلاک شول آبادې یې وچته ولاړې پاتې شو د دوی د سکلو چې کوم کویانو هغه شار شو ځکه خلک ته نمړ شو دا د مکی مشرکان آیدی کی عقل نشتا چې د پخوانو مشرکانو په شان عمل کوي هغه نه دی عبرت حاصل چې هغه من هلاک کړ دی بم هلاک آیت دی وګور نشته چې سم خبرې په وو د دې سترګو نظرم کار نه کوي او زلونم د هم د دې لاندې دی نه د سترګو نظر شتا او نه د زړه بینایي شتا بل نبی علیہ السلام نے دے مشرکانو دا عذاب مطالبہ کولا چې موږ ته عذاب په جلدی کې زد داوي الله نبی علیہ السلام ته فرمایي چې ما وعده د عذاب کړی دا نو کدی په جلدی غواړي عذاب په خپل ټیم راځي او زما د وعده خلاف ورزي نشته خامخا راځي او بیا د قیامت د ورځې سختي الله بیانوي چې د قیامت دا ورځ د دنیا د کلونو په شان د زرو کالو یعنی د دنیا زر کالا او د قیامت یو ورځ او بل ځکه راځي د دنیا 50 زر کالا او د قیامت یو ورځ دا بل انسانانو د خپل حال مطابق بچا باندې بدورز دومره اوږدی لکه د دنیا 50 زره کال او بچا باندې دومره اوږدی لکه د دنیا زر کال او چې کوم نیکان خلقي نو باغی باندې د قیامت دا ورځ داسې اوږده نه ځکه هغه براحت کی تبلند شي الله جل شانه فرمایي وَذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا اجازت ورکړو چې کسان ته چې هغه سره جنگ کولی شي چې مؤمنان دي اجازت د جنگ ملو شو سبب د دې په دې چې په دې باندې ظلم شوی مشرکان په ظلمونه کړو وان الله على نصرهم لقدير او بشک الله پاک دې په امداد د دې ذات په دې امداد د دې صحابه باندې په امداد د دې مؤمنانو باندې خامخا قادر الذين اغكسان دي دا مؤمنان اخرجوا من ديارهم كدي بستلشيد فلقولنا بغير حق بغير سجرمنا الا ان يقولوا ربنا الله مگر دي جرم دو چدي بزمن رب يو الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض او کچر نبی دفق والله پاک خلق لرا باز لرا بباز باندی لہدمت صوامع نو خامخاب وران شوی برزید لبوی خانقاگانی دی سیان راہبان وبیعن او عبادت خانی دی سیان وصلوات او کلیساد یهودیان ومساجد او جماعتنا دا مسلمانان یذکر فیها اسم اللہ کثیرا ذکر کولی شی پدی کی نمونه د الله پاک دې ولا ينصرن الله من ينصره او خامخا ضرور به ضرور الله پاک امداد کی دا اچا چې څوک د الله پاک د دې امداد کوي ان الله لقوي عزيز بشک الله پاک خامخا قوي قوت والدي عزيز او غالب ذات الذين امكنناهم في الارض دا مومنان آکسان دی کچھنے مونگ دی کمول قدرت او طاقت پر کو بادشاہی ورکو پس مکہ باندی
اقاموا الصلاة دی بقائموی منزن وآتوا الزکاة ورکوی بزکاتنا وآتوا الزکاة ورکوی بزکاتنا وامروا بالمعروف حکم بکوی خلق تاتنے کے ونهوا عن المنکر خلق ما من کید گنانا وللہ عاقبت الامور خاص اللہ پاک طرف انجام د ټولو کارونو دی ان یکذبوک فقد کذبت او کچری دی ستا تکذیب کی پیغمبر علیہ السلام نو پتا کی سر تکذیب کړو قبل وړاندې د دوینا قوم نوح قوم د نوح علیہ السلام وعاد او عادیان کړو وثمود ثمودیان د خپل پیغمبرانو وقوم ابراهيم وقوم ابراهيم عليه السلام تکذیب کړو قوم لوط او قوم لوط عليه السلام واصحاب مدین او خاندان د مدین د شعیب عليه السلام قوم وکذب موسی تکذیب شو د موسی عليه السلام عملت للكافرين پس ما مهلت ورکړو کافرانو ثم قصدم جامعون ولقی فقبل عذاب باندې فكيف كان نكير فسنگو زما نكير زما عذاب قديبان فكأيب من قرية هلكناها فسمر دير دكل لمن هلاكلو كل والا خلق لنا وهي ظالمة روحا دارت دا خلق ديك مشركان وهي خاوية على عروشها بس دا کلو پریوستن کی پچتن باندی وبهر معطلة او کویان شار پپر خودود حلاکی دود دید احل وقصر مشید او د بنگلیو د محلاتو چوچت ولاړ پاتشي او خالی پاتشي په مرګ د اهل افلم يسيروا في الارض ايدين ګرځي د مکی مشرکان پس مکه باندې فتكون لهم قلوب بس يديد پارا چوید پارا زرنا يعقلون بها جدي عقل حسن باغي باندې او اذان يديد پارا شي آذان وغنا يسمعون بأجل يوريدل کی پدی باندی دپخوانو قومنو دالاکت واقعات و عبرت حاصل وإنا لا تعمل بصار بس یقین قصد آدم لا تعمل بصار چندی لندی دو استرگی ولكن تعمل قلوب التي في الصدور لیکن لندی اڑاند دی ضرورت بیاغا چیدی پسینو کی دی ويستعجلونك بالعذاب ودي فجردتا نغوار عذاب ولن يخلف الله وعده اسكال الله پاک مخالفتك في دخل وعده وإن يوما عند ربك او بشكا يورستا فنزد ربستا باند كألف سنة فشان دزرو كالدا دا دنيا مما داغنا تعدون چتاسی سابوش میرکوی وکأي من قرية أمليت لها او ډیر جا ذکرنا ما مهلت ترکاغي اهل داغیت وهي ظالمة او خدا اهل ددیک لظالمان ثم خستا بیامون ولا قیلالا وإلي المصير وما ترتقات واپسنا